देखो मुजाहिद मुसलमान देखो मुजाहिद मुसलमान। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम शुरू कोम पनामद अल्लाह चे डेर ज़ात बखुन के औ मेहरबाना दे। अस्सलाम वालेकुम डेर पमा ग्रानो पुख्तनो कतुन को ज जावेद अफरीदी स्तासु पे खिदमत की युजल ब्यारागलम द सदीक अफरीदी ऑफिशियल पेज ना। इज्जतमंदो कतुन को नन मुंग द खपल पेज ना तासु सरा यो स्पेशली प्रोग्राम शिरका उम्मीद सातम ची नना नेख परावना बस्तासु डेर ज्यादा खखीगी कपदेनन सबा दौर के मुंग तासु सोच औ गौर फिकर उकु دا غیر مسلم را پاسې دلی دی زمونږ د کتاب زمونږ د قران مجید ډیره زیاته به حرمتی کوي یعنی به عزتی کوي عزت مندو کتونکو کومغو تاسو سوچ او فکر وکړو تاسو به چرته په جون کې دا نه اوري دلی چې مسلمان را پاسې دلی وي د یو غیر مسلم د دین به حرمتی کړی وي کچر د عزتی کیږي د مسلمان د دین به عزتی بکیږي کچر د به حرمتی کیږي د مسلمان د کتاب به حرمتی بکیږي کچر تا ګستاخی کیږي د پیغام د مسلمان د پیغمبر ګستاخی بکیږي په دیندن سبا دور کې کومغو تاسو په دیشو میڈیا باندیو گورو نو زیاتره د قران مجید په مختلفو شکلونو کې بیزتی کیږي به حرمتی کیږي نو در سره خبرې ډیرول نه غواړم د دې په حواله سره مونږ د پروګرام کو د مختلفو ملګرو نه برای اخلو بلکې زمونږ به کوشش دا وي چې په جمعتونو کې کم علماي کرام علماي حضرات دا غینه به هم را اخلو نو مونږ سره ګڼ تعداد ملګری ولر دي د یو ملګری نه جته پوس کو چې آیا د دې په حواله سره زمونږ حکومت ته هم پکار دي چې په دې نظر واچي نو د ملګرو نه جته پوسونه کو راځي السلام علیکم وعلیکم السلام ګران ورو سره نام دې صدا الحمدلله ازمانو خو نظام دې او د کمزي ز د کارخانو ګلن مصر تعلق لرم موږ چې په کوم حواله سره پروګرام شروع کړی تاسو سم میسج ورکوي په دې موخه تاسو ډیر خلک ګوري یاره موږ حکومت ته دا میسج ورکو چې مطلب دې باندې سخت اکشن واخستل شي ځکه چې موږ په دې ملک یو ګورو نو زیات تر غیر مسلمان موږ په دې ملک شته موږ خو هیڅ کله د دوه بهرمتی ونه کا یا څو ونه کا که موږ د حکومت په صدو ګورو پاکستان خاص کر وزیر اعظم چې کوم کرتا پټ د بارډر افتتاح کام دی پرېو کچره موږ دلته اغنه غواړو مطلب جنگ نه غواړو موږ یو میسج ورکو چې را ټول خلک راشي پاکستان ته نو په کار د حکومت د من سخت اکشن واخځي کوای نه خستنو مطلب ډېر خلک برا پورته شي نو زمونږ قرآن بې عزتی بو کی او زمونږ مسلمانانو ته په کار د چې د خبره باندې احتجاج کی بار بار ځکه چې دا یو عام خبره نه ده دا یو غټه خبره چې زمونږ دین به حرمتي کیږي او زمونږ مسلمانان په خاموشي حکومت دا په کار د سخت اکشن په واخلي ډېر ډېر مهرباني عزتمندو کتون کو ملګری ډېر خپل میسج ډېر خپل پیغام ورکړو چې مونږ ټول مسلمانانو ته په کار دي چې په دې باندې خاص کر نظر واچو دا جی سه مونږ سره ولر دا جی سه السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله اجی سه څنګه یې خیر خیر دي جی مې نامم صدا تعارف سره مختصر رحمان سید رحمان اجی سه بدره توای چې مونږ کمی حواله سره دا پروګرام روړ دي تاسو سره شنه واچوي نو دا پروګرام خو خپل پروګرام دی او تاسو کې کومه لغبانی خبرې وکړلې بالکل غرايم خمسدار ده او د دین به حرمتي څه خبره چې په ارزه کې کیږي او د غیر مذهب خلکو وجنه کیږي همو مسلمانان چرته غیر مذهب سره به حرمتي نه کړ دا غي مسو دغه نه کړلو نو زما خدای راي ده چې دا حکومت ته چې په دې باندې غو کی خاص په خیال واچي او دې خیال وساتي او کدا خ خبره د چې وشینو خ خبره ډیره ډیره مې ربانی عزت مند کو تون کو دا جې سب خبره ترې تاسو ووري دی نو تاسو چرته مزه موږ سره اوسئ جی راځي موږ سره مولانا صاحب د قران مجید په حواله سره موږ یو پروګرام روړی دی زموږ د پیج مینوالو ته تاسو داسې سډالې کوي په دې باندې حکومت ته نظر پکار دی چې واچي یا داسې سروشنۍ زموږ د پیج مینوالو واچوي زموږ د پیج مینوالو د پاره چې سکول پکار دی نو زبا یو عام مسلمانانو ته پیغام ورکم او یو د ملک او د وخت د اسلامي ممالک او حکمرانانو ته عام مسلمانانو ته خو زما دا پیغامي چې الله قران کې حکیم کې فرمایي و من يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب موږ سره دوه قسمه قران دی یو علمی قران دی چې دغه صحیفه مبارکه ده او یو عملی قران دی چې هغه د حضور پاک مبارک زندگی ده نو عام مسلمانانو وس مطابق تمام عالم کفر ته سپیړه دادا چې مون قران حکیم راټینګو مونږه تلاوت کو مونږ په عمل کو مونږ په ځان پوي کو هم په خپل علمی قران باندې او هم په خپل عملی قران باندې چې د حضور پاک مبارک ذات ته او حکمرانان د اسلامي ممالک ته بزړه دا پیغام ورغم چې حدیث پاک کې راځي چې تاسو کې څوک یو ګناه وګوري ناغه پلاس منکی پلاس نی پجبد منکی
په جبنینو پزله کې دی ورته بده وي. تمام اسلامی حکومتونو حکمرانان طاقت لري، فوجونه دی ورسره، نو دوی له پکار چې د خپل وس مطابق چې هر کس مر دی وسو شو چې ردی ردی عملو کې ردی مخاوني سي. جزاک الله. سره نور ملګری ولر دی د دینه هم ته پوسونه کو مو چې کوم ټاپک روړ د دې په حواله سره ما تاسو ته مخکې مویل د مختلفو مرګرو نه بجرا یا خلو. السلام علیکم ملګری. وعلیکم السلام ورحمت الله. ټول مسلمانان ته السلام علیکم ورحمت الله. موږ د قرآن بازاتی چې هر څوک کوي ان شاء الله د سر په مال پارس او بدل به نه خلو. د قرآن انتقام به خلو. الحمدلله موږ تاسو مسلمانان یو. د قرآن بازاتی چې هر څوک کوي الله تعالی دې تباه ذلیل او شرمنده کړي. ډیره مهرباني عزتمند یو خمسه جوړ کو عزتمند کتونکو. مونږ یو بل مسجد ته راغلو او د دې جماعت کوم امام تاسو ته پسکرین مخامخ کاری د دې په حواله سر به مونږ دنه هم ته پوسکو. مولانا صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا صاحب څنګه صحت هم خدي جی؟ خیر دی شکر دی الله پزل. مونږ د قران مجید په حواله سره پروګرام راوړې دی د خپل پیژنوالو لپاره. تاسو د دې په حواله سره سروش نه واچوي مطلب سکول په کار دی؟ دا تاسو ډیر ښه کار شروع کړی دی او په کار د چیر ډیر لپاره आवाज اوچت کړی شي. او دا د علماو صرف کار نه دی چې صرف عالم بره پاتیو د قران مجید دغه بکی عام مسلمانانو دا زموږ د ټولو مشترکه کتاب دی. موږ ټولو له پکار دي چې دا کم ناروې کې کومه ګستاخی وشو د قران مجید وسوځیدلی شو. نو موږ ټولو مسلمانانو له پکار دي چې د خلاف آواز اوچت کو، به خصوصا حکومت له پکار دي، حکومت وقت له او څومره چې اسلامي ممالک دي او ټول له پکار دي چې د خلاف یو آواز اوچت کړي. او بل اصلی خبره دار چې دا کم دغه انټلینار سیم ده د چومره آمدنی ده، نو دا دغه نار وې ته ځي. نو په کار ده چې څوک دغه سیمونه استعمالي کم از کم چې مونږ د دین خپل دین باندې دومره غیرت وکړو چې دغه ټلینار سیم اغلری کو چې هغه ته پیدا لاړ نشي. ډیره ډیره مهرباني مولانا صاحب. جزاک الله. عزتمندو کتونکو د مولانا صاحب خبره تر تاسو ور دي په مختصر الفاظو کې ډیره قیمتي خبره وکړي. د دې کلی ناظم صاحب تاسو ته په سکرین مخامخ عاطف صاحب د دې ډیره زیاته شکریا د کوم سره په دې شاټ کې شرکت وکړو. ناظم صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. نظم صاحب څنګه تاسو خو صحت هم خو دي؟ الحمدلله شکر دی. تاسو موږ چې کوم پروګرام روړې په حواله سره زموږ د پیج مینوالو لپاره داسې تاسو سره شنه واچو د ټولو نه پہلا خو تاسو ډیره زیاته جاوید بھائی شکریا مننه تشکر چې موږ لم د دې اظهار خیال کولو مکرا کړو. بیا د صدیق افیشل د پیج د طرف نه زه ټولو خپل مینوالو ته السلام علیکم. او اغه نه پستا ډیره د افسوس واقعي شی و د نن تقریبا د 10 یا 15 ورځې وړاندې په ناروې کې چې کوم به حرمتی شی و نو اغه په حق لا وزه داسې شارټ کټ میسج د خپل کتونکو ته ورکم چې کوم واقعی شی و کداغه مونږ ډیر زیات مزمت کو نو هغه ډیر زیات کم دی ځکه چې دا زمونږ یو کتاب دی. مونږ په دیوانی ایمان روړې دی او دا زمونږ خیری کتاب دی. دې د پاره لکه څنګه کاری سه په مختصر الفاظو کې ویل زبا د حکومت حوالے سره دا خبرو کما چې مونږ لا په دیوان دی یو کې دل پکار دی او خصوصا د اسلامي ممالک چې څومره زمونږ ملکونه دي لکه چې څنګه مونږ یو ځای کیږو پریس کانفرنس کیږي د مسلمانانو د باقاعده د 56 ممالک کو چې کوم سار کانفرنس کی هغه د پاره دی چې کوم یو د خغنغټ اکشن خستل پکارو د دې د پاره مخنیوي پکارو بایکاټ کول پکارو د دې کنسولیټ سره احتجاج کول پکارو د دې چې کوم کنسولیټ هغه باندې د پکارو. بل مین خبره دا ده کنه لکه حکومت وخت نو حکومت وخت ل دې د پاره چې کوم یو د ډیر زیات اکشن خستل پکار دی په دې باندې. یا لکه دانن چې کوم یو د زمونږ چې کوم یو د الحمدلله يهود او د کافران چې کوم یو د مونږ لپاره یو شیز باندې ضرر نشی را کولی اغه زمونږ چې کم یو دی زخم ګوري چې د مسلمانانو مین زخم کم دی نو په اغه ځی کې چې کم یو دی اغه زخم له زمونږ ګوتی وړي نو دا زخم له زمونږ ګوتی وړي دی په کار دا و چې په دې باندې ټول ملکونو کې غټ احتجاج شوه وي د دې مخنیوي شوه وي د دې چې څومره د بر ملک کې د دې کانفرنس کیږي خصوصا د دې لپاره आवाज اوچت شوه وي. لکه تاسو ګوري دلته زمونږ په پاکستان کې د هندوانو یا د سیکانو یا
چې کوم يهوديان دي داغي چې کومي چرچ دي یا چې کوم د اوس کرتارپور راهداري چې سومره وشو مونږه سومره غټه سکیورټي دي د پاره ور کړې وا سومره پیسې په دې باندې خرج کړلې شوې که معمولی داسې چرته په سیک باندې یا په يهود باندې یا په کافر باندې معمولی سه اټه کوشي پټاخه ډز پلټاخم لانی ډز شي د ماکم لانی شي چې د ټولو کفارو چې کوم یو دی بیا مزمت شروع کړی وي او دا دهشتګرد مونږه بیا قراري او د دې نه بلغه ته دهشتګردي کم ده لکه زمونږ اسلام مونږ له اجازه نه راکوي چې مونږ نور چې کوم ده د غدي يهودي یا یو سیک کمیونټي ده یا د نور د غدي هندوان دي کنه چې مونږ چې کوم یو دی د دې چې کوم یو دی د غرنګي مزمت یا چې کوم یو دی د دې به حرمتي د دین کو مونږ مسلمان کلم داسې نه کړي خدا زمونږ الله زمونږ پیغمبر او زمونږ کتاب مونږ له اجازه نه راکوي چې مونږ د کرنګي کو نه دی د پاره جی یو ډیر زیات سټرګل کول پکار دي خصوصا زه ستاسو د پیج په وسعت سره یو بل ریکوست تم کوم چې نن کوم کفار او يهود او هندوان یا د غره غونچوي دي او زمونږ د مسلمانانو کې چې کم یو دی ډیر زیات چې کم یو دی غو اتفاقی راوستي ده دغه په باره کې به مونږ یو کې دل پکار وي اتفاق او اتحاد به پکار وي یو خلی ډر به قتل غستل غواړي چې هغه چې کم یو دی زمونږ په قران زمونږ په حدیث زمونږ په اسلام باندې چې کم یو دی ولاړ یوازې سیاست دا خبره نه ده چې زه سرک جوړ کړم او زه چې کم یو دی ګیس او د مختلف چې څه د سیاست دغه وي هغه وکړم نه مونږ اول مسلمانان یو بیا چې کم یو دی پاکستانی یو نو مونږ لا د بحیثیت د اسلام او بحیثیت د مسلمان چې کم یو دی د دې لپاره چې څه شوي دي هغه شوي دي خو د راتلونکي داسې شیزونه واقعې دپاره چې کم یو دی یو ډیر ښه سټرګل کول پکار دي باقاعده په عالمي سطح باندې د دې آواز اوچتول پکار دي که په کوم ملک کې چې کم یو دی زموږ د قرآن زموږ د مذهب د کرنګې بې حرمتي کیږي نو مونږ به د هغې دپاره چې کم یو دی څه داسې اکشن او څه داسې هغې دپاره به سټپ اوچتول پکار وي نو دا ډیره زیاته ده یو لمحې فکر خبره ده دا زمونږ چې کم یو دی هغه دین او ایمان ګوري چې آیا هغه پخوانی مسلمان چې کم یو دی اوس هم ژوندی دی لکه سلطان صلاح الدین ایوبی محمود غزنوی داسې چې کوم دی څومره بهادر وغیره وغیره تیر شوي دي مونږ نه جی د دې چې دا څونه پیروکار دي د دې چې کوم ملاتړ دي دی چې کوم یو دی مونږ نه دغه اخیستی دی په لاس کې او مونږ هم څه نشو کولی او دی مونږ هم څه نه پرېږدي که الټه مونږ وایو چې جهاد وکړو که مونږ وایو روډ دغه کړو ایک دم را باندې دی لیبل لګوي دا دهشتګرد دی نو دی ته څوک هم دهشتګرد نه وایي چې د دې له معمولي څه داسې واقع نه شوي چې هغه عالمي سطح باندې چې کوم یو دی بیا دغې له دغه ورکړي لکه اوس چې کومه آسیا دغه وه هغې له چې کوم دی څومره تحفظ ورکړو په هغې باندې څومره زور لګولی یو آسیا وه او روزانه زمونږ مسلمانان رونه چې کوم په فلسطین کې دي که په کشمیر کې دي که هغه په برما کې دي که هغه په شام کې دي دا ګوري تاسو په بمباریانې هر یو شی ګوري هغې وجه څه ده هغې وجه دا ده چې نن مونږ کې یهود او هندو او کافر چې کوم یو دی ډېر زیات کار کړی دی مونږ عیش عشرت ته پیسو ته شرابو ته دغه ته چې کوم یو دی خوشحاله یو مونږ نه د الله دین او هغه هر یو شی چې کوم یو دی مونږ نه وستی دی دی نو دا به ډېره د لمحې فکر خبره ده خصوصا به حیثیت زما د مسلمان چې کلم انشاءالله لذیذ داسې څه دغه راغی نو مونږ به د دې مزمت پم کوو د دې دپاره به زمونږ خپل ځان ځیګر هم قربان وي چې سم زمونږ نه کیږي انشاءالله آواز به موچتو منډه ترړه به هم کوو او چې څومره زمونږ وسي دغه وس نه به زیات تر چې کوم یو دی انشاءالله لذیذ کار هم کوو ډېر عزتمندو کتونکو د کلی ناظم عاطف صاحب خبرې اترې تاسو واورېدی امید ساتم چې تاسو به نننۍ خپرونه ډېره زیاته خوښه شوې وي تر بلې خپرونه پورې مونږ راکړې اجازه تولوی الله سپارم پاکستان زنده باد والسلام